بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نوم نه چې ډېر مهربانه او رحم. الله امداد راشی او فتح نصیب شی او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اوی نے چی خلق ڈلی ڈلی دا اللہ پا دین کی داخلی گی نو دا خپل رب دا سنا سرا داغ تسبیح آیا او داغنا دا بخنی دعا غواڑا بے شکا اگر دیر توبہ قبل ان کے دے.